د خیبر پښتونخوا صوبې ټانګ ضلع پای کلی اوسېدونکي ویایي چې په 11 جولای د دوی په کلي سیلابي اوبه ختلې وې. کورونه یې ړنګ کړي دي خو مقامي انتظامیه دوی ته مالی مرسته نه ده ورسولې چې په وجه یې د خلکې ژوند د سخت مشکلاتو سره مخامخ شوی دی. حکومت موږ ته ویل چې موږ به تاسو سره امداد کوو خو لا یې نه ده کړی. یو ورې راشن را کړو نور چلانې دي را کړې موږ ته دا چلو ورونو ته هېڅ شانې دي را کړې لا خالي هغه راشن را کړه دا پیسې لانې دي مېلا سلې موږ ته تر اوس پورې دا ناس یو الله علم د بل موږ څوک نشته دا چلو هله ورونه دا دغسې ناس یو سره هېڅ درک نشته. د پای کلي اوسېدونکي ویایي چې سیلابي اوبه یې کورونه ړنګ کړي دي واست یې نه لري چې دا ړنګ کورونه بیا جوړ کړي. موږ کوټو چې پراته وو سبا ملا نه همده اوبه راغلې دومره چیږې اوبه وې چې په کور مو وختې او کورو ته مو ګډې سلې موږ اوري کور ته لاړو چوک کور ته لاړو یوه یوه کوټه ړنګې ده او موږ چغارې بغارې والې سره کم استره که نه تا کوټې مو ټولې ړنګې سلې اوس موږ هېڅ در نشته یو که نه دا سامان مو ټول پروت ته وسو اوس هېڅ وس مو نه رسېږي چې موږ کوټې واچوو تمبوګان نه مندو هېڅ شای نه موږ نه مندو اوس په لمرور سورو چې دالته چنګانې کوو او په بلا ککړو څه په بلا ککړو. خو د ټانګ ضلع مرستیال کمیشنر امین الله ویایي چې په پای کلي کښې د سیلابي اوبو نه ړنګ شوي کورونه سروې مکمل شوې ده. زر به خلکې ته د خپل ړنګ کورونه معاوضه وملاو شي. اوس انشاءالله خو 40 پلس کسان پاتا دي یو چې 120 پورې فلی ډیمیج دي نور پارش دي او انشاءالله دا پراس شروع ده او ډېر زر به دخل کړو انشاءالله مالی معاوضه به ملاو شي. په 11 جولای د ټانګ پای کلي باندې سیلابي اوبه ختلې په نتیجې کښې دوه کسان وژل شوي وي او ګڼ شمېر کورونه ړنګ شوي دي. د خیبر پښتونخوا حکومت د پای کلي اوسېدونکي ته په مکمل ړنګ کور 4,00,000 او په نیم ړنګ کور باندې 1,60,000 روپۍ ورکول اعلان کړی دی. اشتیاق ماسید، مشال ریډیو، پای ټانګ.